دی محفل اخیری کلام دا لایک زادہ لایک صاحب موږ پیش کو چوڑیر خستہ کلام دے صوفیانہ کلام دے او په پختو موسیقی کې د قوالې رجحان ډیر زیات کم دے په تیر وخت کې د فدا حسین استاد نه پس رفیق شینوارې داسې یو سندرغاړی میوزیک ډایریکټر و چې پخپله سندرغاړی مو نو د هغه ډیر زیات په قوالې کې د پختو موسیقی کې یو ډیر غټ کردار دے نو موږ هم کوشش کړی دی چې د لیکزاده صاحب دا کلام تاسو ته په قوالۍ په انداز کې پیش کړو امید کوم چې تاسو ته خوند واخلئ پلزان کی چخ پلزان در تخکار شی دا مقام د بند گینا دیر و چھتے شا عاشق لک منصر ک جنت خواڑی پتس بو باندی گٹ لے چا جنا رنگ شی و دعا دا کاملانو
I'm not.